د هندوستان تولید دا ریکشاوې اوس د کابل ښار ترانسپورت یوه برخه ده. خلکو ته یې په تګ راتګ کې اسانتیاوې رامنځته کړي، خو له اسانتیاوو سربیره د ګڼې ګوڼې له امله یې خلکو ته سردرد هم جوړ کړی دی. خلک ته ډېر سهولت جوړ کړی دی، په دې چې چا سره په واز باندې کاګاډې پسل دي دا په 50 شپېته دي. زمونږ تقاضا د ښاروالۍ نه د ترافیک نه دا دي چې دې ته باید یو ځان تعداد جوړ کړي، لاس لاس ځانې راخوشي کړي. دغه شرۍ ده ریکشاو ته له کابل ښار باندې ولسوالیو اړوند سیمو کې د ګرځېدو اجازه شته، خو د ګڼې ګوڼې مخنیوي په موخه د ښار مرکزي سیمو کې د تګ راتګ اجازه نه لري. چلوونکي وایي کاروبار یې ښه دی او خلک په نورو موټرو کې د تګ لپاره ځکه زړه نښه کوي چې په ریکشا کې تګ ورته اقتصادي تمامیږي. غوښتنه خو موږ له حکومت او ترافیکو څخه دا ده چې موږ په اسناد راکړي او بس د کابل په کومو ساحو کې موږ کوي چارې ساحې ته ازادانه لاسو خلک وځي راوړي څه په زمونږ هم غریبي کېږي څه په خلکو ته هم اسانۍ جوړېږي. دا مهال کابل کې د یوې هندي ریکشا قیمت نږدې 3000 امریکایي ډالر دی چې پیرودونکي ورځ تر بلې مخ په زیاتېدو دي. له هنده کابل ته په دغه بندو بستو کې په جلا جلا توګه راځي او وروسته په کارخونو کې بسته او خرڅلاو ته وړاندې کیږي. کاروباریان وایي له 3 کلونو راهیسې په دې برخه کې کار کوي او هره میاشت له 500 تر 600 ریکشاوې پلوري. ډېر سهولت لري، هم په ښار او بازار چې دا ګرځي ډېر کم ځای نیسي، دا کوچنی کوڅو ته مثلا ځي، آب و هوا یې همسې هم دی، مثلا اختطاف و دا شیان هم په دې ریکشاګونو کې نه کیږي. د سردار محمد داود خان واکمنۍ پر مهال کابل ښار په مرکزي سیمو کې د 3 ټایره وسایطو په ګرځېدو بندیز ولګول شو او لا هم هغه قانون په خپل ځای دی. د کابل ترافیکو مسؤلین وایي 3 ټایره وسایط د ګڼې ګوڼې او بې نظمۍ لامل کیږي ځکه د کابل نمبر پلیټ نشي ورکولی. قطعا موږ په دې ارتباط تصمیم نه لرو چې په کابل ښار کې د کابل د ښار په داخل کې په واټونو باندې ریکشاوې یا 3 ټایره وسایط وچلیږي. البته موږ د ښار په اطرافو کې په ولسوالیو کې او هغه لارې چې د کابل د ښار لویو لارو ته منتهي کیږي په دې لارو باندې موږ پروګرام ورته نیولی. د کابل ترافیکو ریاست شمیرو له مخې دا مهال په کابل ښار کې له 5000 زیات 3 ټایره وسایط د ښاري ترانسپورت برخه ده چې دا شمیرې ورځ تر بلې د ډېرېدو په حال کې دي.